ګرانو دوستانو سلامونه. زموږ ګران هېواد کې په دې وروستیو میاشتو کې زلزله او بیا وروسته سیلابونه چې د ډېر ځاني او مالي تاوانونو سبب وګرځېده. زموږ ټول هېوادوال هر چیرې چې ژوند کوي ځورولي دي. ما په دې اړه یو لنډ شعر جوړ کړی چې غواړم تاسو خدمت ته ډالۍ کړم. ګوټ ګوټ د وطن کې سیلابونه دي، ګوټ ګوټ د وطن کې سیلابونه دي، هر خوا ته چې ګورې وران کورونه دي. کله زلزله کله طوفان راشي، کله زلزله کله طوفان راشي، کله بیا جنګونه او مرګونه دي. خدایه زموږ وطن باندې څه شوی دی؟ خدایه زموږ وطن باندې څه شوی دی؟ غم د پاسه غم، غم د پاسه هره ورځ غمونه دي. ټول نړۍ کې نجونې تعلیمونه کړي، ټول نړۍ کې نجونې تعلیمونه کړي، دلته بند په نجونو مکتبونه دي. کاروبار په ټپه درېدلی دی، کاروبار په ټپه درېدلی دی، ګټه وټه نسته د زیانونه دي. ډک دی ټول وطن له کونډو رونډو نه، ډک دی ټول وطن له کونډو رونډو نه، چیغې ژړاګانې فریادونه دي. ټوله دا نړۍ نن پرمختګ کې ده، ټوله دا نړۍ نن پرمختګ کې ده، زموږ مګر شاته قدمونه دي. نورو له دښتو جنت جوړ کړی دی، نورو له دښتو جنت جوړ کړی دی، زموږ ډېرې سیمې لا دښتونه دي. تور او سپین نړۍ کې نن یو شوی دی، تور او سپین نړۍ کې نن یو شوی دی، زموږ لا په خپلو کې جنګونه دي. ناست یو ټول د سرو زرو کانو په سر، ناست یو ټول د سرو زرو کانو په سر، اوږد مو بیا هم نورو ته لاسونه دي. هر ځوان نن خپل وطن په تېښته ده، هر ځوان نن خپل وطن په تېښته ده، لاره کې سیندونه دریابونه دي. صوبه خالده پردیسی کې یو، صوبه خالده پردیسی کې یو، خپل ښکلي ټاټوبي کې خوندونه دي، خپل ښکلي ټاټوبي کې خوندونه دي.